تو خدا جانتے ہی سارے جانتے جانتے سارے مارے ہو جانتے السلام علیکم زیم ستاسو رور عظمت خان د خپل خوګو مرګرو سره جانگیر خان همکار سره کامران خان مستر داوود خان اچھا جی نو زه زمانه یو سوال اورم با بچاګان یو سوال لري چې مسافرۍ کې د ټول نه مشکل ټایم کمی ښه او ته کلیواله چې مسافرۍ کې کم مسافرۍ کې زما په نس باندې سخ وقت دا غی چې کله مثال کې یار دوست نه کلی وطن ته ځي دغه وخت د سړی زړه ګل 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 دغه کې ګل مر ګل مل کې دا سړی کې ته نه تلم دوی ته دا ځخ سخت کاری تا ته کوم د مسافرۍ کم نه ټول نه سخت ټایم کم یو پری وستو له سخت سخت کنه او زه ته اوس کم سخت دغه کم یو سخت سخت ته وایم دی خبره کې لګی دی سړی جانگیر سے انت سوائے مساورے کی چلا رہا کم ٹائم سخت ہے سخت ٹائم تخم کرا چیز کر لازم خوشحال ہاں زکا سخت ہم جی کڑے اپا سن تیری ہاں کار کڑے کار سٹو کار شٹور سخت ہے کو چکل راضی د خپل کین دی مساورے تا او تا تبے یو جون کوتی بختا کنا ا دخل کو جدائی بمن سی راشی بے اغا ا دغه بیر سر شی نو سخت ما غمی کنا برو چے اختری روجی ضرور و عددی یا تر زامنو دی او تا پکې نه خبر لرازم پوینټ خبر زما په زما په دغه باندې ټول سخت ټایم دې سړي چې کوم خبرو کړل دام دې چې هر کله کلی کې خوشحالي غمي او ته دل لګي ناس استاد یې سم نشي کولای خو ټول مسافرۍ کې ټول دغه خواسم ژوند کېږي و خو ټول سخت کار سي جانګیر خان چې کله د وطن ناراضي کنه او داخله خپای او ستازان زړه خپای او هغه چې کله او بیر ما شومان چې کله جاړي راځي نو زه تاسو باندې یو ویډیو ګورم چې تاسو ما ویډیو کې ویلي چې زه څه خپګانې غوځ په خپل زړه کې تیروم تاسو ته وسر زما خاندار دی خدای غې نشاد څونه غټ خپګانو نو هغه تاسو ګور نن ته خیمه چې څه حساب زما سره ته دا ملک ملک په مزه چې کله راتلم ملک څونه چړلې دی نو هغه تاسو وینې یوز دا غوړه اپ ته راځي
او دینه بعد به زه چالت کیو ما کنه نو دا زما ګولې وی دا چې په دې غوې کې پرتې دا زما ګولې دي او دا مې چپړې وی نو دا را نه تل کې په پاج شه نو دا چپړې انځلې دي او ګولې او دا که چپړې کې به زه وکې دو او ګولې ور بغا کې په بل ځای کې دا مخمل دی وکړی تر هغه دا مخمل نه کړه دا پوي غره کړه دا ستاره د شه اپ دی او دی پاره غړې شو یا چپړې شو یا دا زمانه پاتې شو نو دا بس دا یې ځان سره دا وکړه ما په خپل شي کې جوړې ده کنه ایو هغه زمانه غړې واغسته او چشمې و دا چې د دې طرفه دې ته شي او خبره جانګیر دې دانی دا چپړې و دې له به دغه مر واغستم و خبرې مو سره کولې مور راته ویل چې دې له به روټې به راغسته او روټې به مو ته پیسې کې خوسته په دې خوله کې به دا روټې مو ته کې خوسته او نو باندې ټول لا غيخه نو مو سره پرې دا ټایم چې کله ته دا کور کې او وطن کې دا کلیواله تل نه تل وطن دا خو دا خام نو به چې کله سړی هغه سیټه واپس راځي کنه نو دسی چې بس ما خو ساتل ټو لومره مسافر یو سیټ دا یو ټایم بیل شي ما په خپل مړ کې دسی زلا شم خو دغه حالت کې زینم کنه نو زز ما ځکړ نه کې چې لاش دې سخت مې په کې زور راکې زما شومان چې کله را روانې کې او دا جراغان کې کنه نو د ډاکټر چې ما ویلو شروع کوله نو دیسړي ما ویل ما یو ویډیو ته خېمو خو ته ویل ما ته بلک ډیر دا کېږي ځکه چې د بچی دی بال بچو والا دی دا خو لونډان ټول دا دې سي ته چې داس دي خو دا سړی له مالتا ولا خره کوي بي سور کوي نو زما خو نشته دی خو دا دې سي دي ما ته کنه لکه هغه نه کم نه ملک کم دی دا ډیر زیات خیر او کیو ډیر زیات ماشاالله نو بس هغه ټول هر څه چې ته شی په پتا راځي پینځه کاله پس پر راځي واه وای شو او هغه دا بل زما بل روډ دی هغه بل او هغه خو دوه سوچ جنګولې کنه دا خو لاړې نو اس مکمل اس پته باندې کی کنه راځه په دې نور زور وکي ها په دې زور وکي نو زمونږه مسافرې د شپې ورځې بوي شي خو هغه خاصم پاس کیږي خو کله د وطن نه مونږ راځو هغه ډیر زیات مشکلي او اکثر موږ د خلکو یا تازه افغان ویډیو دا کړی چې راځي او به موږ ډیر جړای نو موږ کوشش چاغه نه راولو خو مسافرې کی دا خامخای او نور مور او پلار هغه چې سوله دغه یو خو به لغه وره خدا ما شومان داسي چې دا سړی سره نږدې کینی پاتیار ټایم کې او ملک ماتا اسیم ډیر ګران دی نو بس دی وځم بس ما سره سلوي خو ما ډیر کوشش دا و چې ځان سره ډیر ونه ګرځم دی واره ما بیخی نه ګرځاو ځکه ما په دا ورځ دیدل چې بیا دا مسله کوي بالکل او بیا جدای هم بیا زیل لا لا بشوي ما من قبول د جدای نه قبل بیا مور او مور ویل چې دغه دی روټی صحیح نه خوري دغه ایستار وخت کې بس دا باس کوي وسه پوری خدمت یو مې شو شو چراغلې او دا دغه کوي وسه خپای په دی وځي درو مې ته ویل ما چې خوایې به تر ازمه خو بس علم دې نه ما دا پړ کې دا نه وسه دا ټیم کې باندې دا کړه ځایرا لارې دوه شو مړه کا من قبول دې ځای نه قبول ملک ملک امانه ته پیښه دالې کا بلہ کینے شیرے تڑانے کی صحیح دا بچا ملک ہاں ملک تا کرانے کہ ملک اج دیوارے درزو کا جاگیر بمی جاگیر تو انگلش کی خبر ہے ہاں دیوارے بہت ہے انگلش بیان دے نا صحیح خبر ہے انگلش بیان دے نا بچو او مڑا پیٹلی کی سکے پاکستان کی بغرزو ہے مزے بکو چتر درزم یو جے بغرزو ہاں پیٹلی کی سدی اخشانی دا ٹولا وزم دے کور کی ناس او تا پتہ ملک لے بل شین ما گسے مخام کھا کرے ہاں ہاں غبا مت پیدا ہوا دا مستخیر دا انشاءاللہ نو بیچ کنے درزم او پنجہ کھا بس بچو نے درزم جل بدرزم صحیح دا کر نو زل زر خوزہ کدا جی چی وعدہ ولا زر ضرور خلو لو اوری ان شاء الله زر در دا زکی وجی زر در دل تشتا ما فاش کو بکرا وجو اوری هغه د پد چې سودب د شي دایڅ رځ دی الله نه وښه په دغه د پد چې به وي به چې پیز کله پد نه نه نو بس دا الله دې سي دي دا اوري سي افر شي په غاړو باندې باران کی کنه موږ د سيزان بس ته کو کنه اوس پد سلام درکو ز سيد الله دې بچا کې دې اجازه واخله خا مونږ راکه اجازه څه کړه چې دا چیرې سره ګرم او سوړ شو دا ویډیو هم کتله او ډېر عزت خپکلو خدا سوړ شي ووس کو او ډېر مننه راکه مونږ اجازه ته د کمال خان عظمت خان سره او سره د مت خان سره سلام الله بابا ته اجازه واله الله علیکم سلام بس زبر دا و ما چې یو جهان مننه ذکر یو علي اجازه واخله
او ملکه خپاکی کوم انشاء الله شپه ومهشتي پاس په بیا در شي د خیره سره بیا چټه نه کیږي اه نو انشاء الله په دواګان کې بیا ساتو مونږ په دواګان کې سپیشل یا ساتو انشاء الله دا به ویډیو پر موږ درا کی اجازه د الله پامه.